د خیبر پختونخوا په نه وی ضلعو کې د پولیو وایرس د مخنیوي کمپاین د جنوري 14 نیټې نه پیل شوې ده. دغه روان کمپاین کې به 2.5 لک د 15 کلونو کم عمر ماشومانو ته د پولیو ضد څاڅکو سره وایټامینې خوراک هم ورکول کیږي. د پختونخوا پولیو مخنیوي ادارې وینا تر مخه پیښور هم هغه ضلعو کې دی چې له پولیو وایرس وړاندې زیات حساس دی. پیښور کې روان کمپاین کې 9 لک ماشومان د پولیو ضد څاڅکو هدف دي. نن زموږ د کمپاین دویمه ورځ او الحمدلله کمپاین زموږ ډېر سمود روان دی. داسې څه غټه ایشو چې هغه مخې ته نه ده راغلی. پرون هم زموږ ټول ټیمان چې دی هغه ویت فل سیکیورټي هغه فیلډ ته ډپلای شوي وو او د پرونۍ د ورځې که موږ خبر وکړو نو تقریبا 1,68,000 ماشومان چې دي هغه موږ پرون پړومبنۍ ورځ هغه موږ ویکسینیټ کړي دي. ډاکټر محمد عارف زیاته کړه چې تیر کال د پیښور نه د پولیو وایرس چاپیریال نمونې مثبت راغلی وي او د دې وړاندې دوی د کمپاین کوالټي ډېره ښه کړې چې د تیرو 3 میاشتو د پیښور پولیو انوایرمنټل سامپلز منفي راغلي. دې تر څنګ ډاکټر محمد رضوان وایي پیښور کې د انکاري خلکو شمېره یې تر لویه حده کمه کړې خو اوس هم د چیلنجونو سره مخامخ دي. او چیلنجز زیات دي څنګه چې په نور ډسټرکټ کې یا پورا پاکستان کې چې دی نو چیلنجز دي. داسې زموږ په یو سي کې هم چې دی نو موږ د چیلنجز سره چې دی نو مخامخ یو. باغی کې غټ چیلنجز دا دي چې مطلب خلکو ته چې دی مسکنسپشنز ډېر زیات دي. ټیک شو خلکو چې دی مطلب هغه د پولیو چې کومه بیماری ده ټیک شو یا ویکسینیشن نو هغه د سیریس نه اخلي ډېر خلک او مسکنسپشنز ډېر زیات دي. د یادونې ده چې تیر کال د خیبر پختونخوا د جنوبي ضلعو نه 40 مثبت کیسونه رپورټ شوي وو. د صحت پوهان وایي د ماشوم ښه پالنه د والدینو ذمواري ده. واکسین د ماشوم روغتیا لپاره لازم دي نو ځکه والدینو او د کورنیو مشران باید د خپلو ماشومانو روغتیا ته پاملرنه وکړي او په وخت یې واکسین کړي. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ډیوا، پیښور.